د مسلمانۍ کې هغه چاړای نو دې به څنګه مسلمانېږي؟ کلمه ویل خو شرط. جواب ګوره دا دی چې اسلام ته داخلېدو دپاره د شهادتینو ویل نطق کول کلمې باندې دا شرط دی. حدیثونو نه دا خبره واضحه ده. خو چې یو سړی چاړه یو د اسلام ته راننوځي نو ده دپاره د شهادتینو ویل په هغې ژبه خوځول دا شرط نه دی، ځکه چې دی عاجزه دی. او دغه شان هغه سړی چې د عربۍ دا ټکي نشي ویلی، که دې سم کې لکه اوس یو اعجمی دی، عربي ژبه نه ده، او مسلمانۍ کې موږ ډېر لیدلی هم دي پخپله، هله دا ویل نه ورځي دا ټکي. نو ده دپاره دا دی چې دی په دې خبره باندې پوه شي او د هغې اقرار وکړي، ځکه چې هلته هغه د عربۍ هغه ټکي نشي ویلی. نو دغه شان چاړه شرط بیا د چاړه هغه کې دا دی چې دی به داسې اشاره وکړي یا داسې لیکل وکړي چې د هغې نه دا واضح کېږي چې دی اسلام قبلی او دی د شهادتین مني چې الله د عبادت حقدار دی یوازې، او رسول صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی، دې طرف ته څه اشاره دي وکړي یا څه لیکل دي داسې وکړي چې پته دې ولګي. هر چې عجمی دی چې هغه لکه دا ټکي نشي ویلی، هغه دې په خپله ژبه کې دې خبرې اقرار وکړي، په دې سره مسلمانېږي. او په دې دلیل دا دی امام احمد حدیث راوړی، امام ابو داود هم راوړی دی، چې رسول صلی الله علیه وسلم خواله یو کس راغی او هغه یو وینځه راوسته تکه توره بجاریه سوداء اعجمیه، تکه توره وینځه وه او اعجمی وه، د قوم نه، عربي ژبه نه وه. نو ورته یا رسول الله په ما باندې څه کار یې کړی دی؟ د هغې د لاسې به کفاره راغلې ده چې یو مسلمان غلام به ازادوي، نو زه دا ازادول غواړم، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې ته وي اين الله، الله کم ذکی دی وینځي ته وي، فاشارت الى السما، هغې اسمان ته دا ګوتې نیسي نو چې الله به راځي. وي بیا ورته وي من انا، چې زه څوک یم؟ وي فاشارت باصبعها الى رسول الله و الى السما، نو هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اشاره وکړه په ګوته او بیا اسمان ته وکړه، ته اکا الله رالیږلی، خبره یې سره وم نه کړه، ایلی نور جدا خبری. نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم و تووی چی اعتقها دا زادا که دا خو مومی ندا خیرم دے که نا دلیل زمان دا کم زی ندے اشاره بانده خبر او شوا کن اشاره دا گی اومن علی شوا سکی چی دا گی تا قوس رسے دو نو دا کسان چی چالا دے اسلام تر نوزی یا آجمی دے یا جبین خلی لکه تو تو چی اشهدو اللہ گوی اشهدو اللہ داو تا ماف تی دا شین نچی دے سین جوڑی یا دا قاف نا کاف جوڑی یا دا عین نا غین جوڑی حول و رزی دا اس ننوزی اسلام تا دے خبرو راشد زرد تا دے خفل قوم کی سپنگیرو خیم لہو سا پوری شین سین نا پیجنی شپیتا کالے پا اسلام کی تیر کردی دی چو تایو الحمدللہ گو الحمدللہ الحمد دے دا اس پوری پا حاو خاک پرک نا لے کردو نا مسلمانی اب لازم غلطی کئی نو پا دقی نرانیوی کی گی دقی گنجائش دیتا پارا دی گنجائش تی واللہ اعلم.